أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ارزقني حبك وحب نبيك وحب عملي يقربني إلى حبك أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. دا اللہ رب العزت واللوی و مہربانوں کی یا واللوی مہربانی دادا کہ زمانگا استاسو و دی علاقہ کی پکور کلی کی و محلو کی اللہ رب العزت منگ لدا سے عالمان راکڑی دی چې هغه په دین باندې مین دي او د هغوی په زړونو کې زمونږه د خیرخواهۍ درد دی او مینه ده. که چېرته کې عالمان وی خو د هغوی په زړونو کې د دین خیرخواهي نه وی او دا غي پزړونو کې زمونږه استاد باندې خپه کېدل او دړمن کېدل نه وي. دا نن چې کوم سپرلیخ کاری نو په دې سپرلی پسې با زمونږه سترګې سرې شوي په ډېرو ځایونو کې یا عالمان نه وي یا عالمان وي خو هغوی سره د دې خبرې احساس نه وي چیاره دی خلقو لا جولای تا سخیر چول غواړي. دا زمون مسلمانان رونه دي او زمون خیرخواهان دي زمون بچی دي نو دا بچی بغیر د دین د تعلیم نه لوي شي بغیر د الله د دین نه لوي شي نو د دې بس کیږي هغه سره دا احساس نه وي. کچرتا زمون په دې عالمانو په دې شړونو کې دا درد نه نو دې ماشومانو سره د مازیګری ماخامي کې دا وخت ورکول هغه سره مهنت کول خواري کول
دا آسان کار نه دی او بے غرض او بے لالچ. الله رب العزت تی زمونږه بزړونو کې د دین طلب او د دین درد هغه نورم سیوا کی. د دین دا اورېدلو نه او د دین د زده کېدلو نه مړېدل نه دي پکار. عام طور زموږ ذهن دا وي چې یاره بیانونه دي او اکه زړې خبرې دي او مولانا هغه خبرې کوي او بس بیانونو ته دومره ضرورت نشته او عمل کولو ته ضرورت دی. بس خبرې وی لګي خو عمل پې ډېر، خبرې لګي او عمل پې ډېر. دا خبره په خپل ځای صحیح ده، ورته دا اراده کول چې اورېدو ته ضرورت نشته نو دا شیطانی اراده ده. دې تعلیمان وی کلمت حق اريد بها الباطل. خبره رښتیا ده خو اراده به د شیطان د خوشالولو کړې ده. اورېدلو نه مړېدل نشته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام لویا هستی وا هغه ته ضرورت هم نه چې شاګرد نه خبره واوري. خو موږ له تعلیم را کړې نو خپل شاګرد ته وی عبد الله ابن مسعود ته ویلګي را ته واورم هغه ته موږ به تاسو څنګه وایو موږ خوستانه زده کړې خبرې دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام توي مال مزرا کوي شي ورته. ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ته وای ابی راشل تلاوت وکړه هغه ته وای زبې تا ته څنګه مو خوستانه زده کړې ده. هغه ته وای جبرئیل راغی او ما ته وی چې الله وی چې ابی ته وای چې لک تلاوت وکړه. ابی رضی اللہ تعالی عنہ په جړا شو وی الله سمانی وی الله زمانو ما غسته. نبی علیہ السلام وتوی الله سماک الله ستانو ما غسته په نومي ویلي دي چې ابی ته وای چې لګي واوري. د قران کریم اوریدل الله لم خور. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې موري اوریدلو نه مستغنی سوق نشته او پاوریدلو مړېدل نه دی پکار. هر وخت ځان اوریدو ته محتاج ګڼل پکار دي. اصل کې مونږ درس او بیان د معلوماتو په نیت باندې وو. کومنګ د ایمان د ترقې په نیت اوریدلې نو مونږ به هر وخت د الله نوم ته محتاج و. نور خبره خلا پر دو بابو خبره باندې کوم او له کوو شي ولګا تاسو واو ما ځګر نه ناسي ګرنو خامخ وګی ته توبه جزاک الله رب العزت در باندې رحم. الله د پاره ده د بیان او د درس دانیت چې بدی کې بس نوې خبره وشي او زوی زده کم د معلوماتو په نیت باندې اوریدل. نو د قران مجید کې علم زیاتول د عبادت ته غلط نیت نه ده، صحیح نیت ته. خو بدی نیت باندې یو ځل سره مړی ذکرونه مولان باندې خبرې د کم ځای نه راړي. خدا کو قران نه د الف نه به شروع کوي او الناس لبدي د والناس نه به شروع کوي الف لبرځي. او دغه د نبی عليه الصلاه والسلام خبرې دي. خودی معلومات سره یو دیم نیت پکار دی. هغه نیت دا دی چې په دې سره زما ایمان ترقی او د ایمان ترقی ته موږ هر وخت محتاج یو.
او د قران کریم هر یو آیت دا الله رب العزت د نوم سره انخط ار یو ذکر سبحان الله الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله الله استغفار درود شریف دا هر یو دا په ایمان کی اثر کوي او دا ایمان ته وبا چول دا الله تذکرہ دا الله نمونه ہر ٹیم کی نوے نوے سکیں نوے نوے اثر کئی دا اللہ رب العزت آیات یو آیات پا یو مجلس کی زر زلی واورا دا یو زلی ننے دا یو زلی ننے دا لکتا چه زر نوانا یو خڑی یو سڑے یو پوٹے اخری دا غوخی او بل یو سڑے سل پوٹی دا غوخی اخری پرا کشتے کے نشتے یو سڑے دی اوغا یو دانا میوہ اخری او بل سڑے دی اگر لس دانے میوہ اخری لس دانے بادام اخری دی یو دانے او دا لسو دانو فرق شتے کے نشتے فرق کشتے دی دا شانتی دا اللہ نم دے هو المسک ما کررتو یتزوع یہ قرآن کریم کی لنبائی سپارہ کی غالباً سشترے لنبائی سپارہ کی قرآن کریم کی اللہ رب العزت ہوئی وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ دا جنت کی جسدی دارنی قرآن مجید پڑھو دے دا قرآن مجید دا آخرت شکل اگا جنت تے او دا انکار دا آخرت شکل اگا دوزخ تے دا قرآن مجید دا منلو او دا عملی کولو او دا قرآن مجید دا محنت کولو دا خورولو دا دنیا شکل اگا دا دے چی من ناسیو ریاض الجنہ دار من ناسیو خود آخرت شکلی ریاض الجنہ دے نبی علیہ السلام فرمائیں لے اذا مررتم بریاض الجنت فرتعو شکل جنت بباغونو تیرے گئی نو یو ٹانگونیم تکا تکوئی سٹانگوان مانگوان شنتالان دا تکا تکوئی ساری گئی بگیل پرائی تینا میوہ دانتی شکوئی صحابہ کرام فرمائے وما ریاض الجنت ومرته فیہا پس مکہ جنت باغونا کم نی پس مکہ جنت باغونا کم نی دا خواسی خلق کوئی چی جنت نظیر وادی کشمیر ہمارا بنے گا پاکستان اگر تم جنت نظیر ہوئی سے جنت ہوتا نہ ہوئی دا کم زائیو نظیر صحابہ تپوسو کو چلے جنت اگر باغونا کم نی نبی علیہ السلام ورطوی خیلم قصی کو چھ کم جائے کہ اللہ یادی گی آغا زائیو نہ دا اللہ بڑائی بیانی گی دا اللہ لوئی بیانی گی دا اللہ دا صفتون تذکیری کی گی دا اللہ دا احکامات تذکیری کی گی دا اللہ دا نبی سنت بیانی گی دا اللہ رب العزت دا نبی دا سنت ترغیب ورکول کی گی اللہ رب العزت دا رسیدو ترغیب ورکول کی گی مباغی کی اللہ وی دا اللہ تذکروی بس دا دا جنت باغون دی دا غینا سا حاصلوی خبر روی ما صحیح ہے نا فل توجہ چوتو لکی گیا خواستائی جی اللہ وہ خیغہ بکلا ڈبل توجہ بھی لکلا ٹریبل توجہ بھی لکلا فل توجہ لک ساتھ پورا توجہ ماوی آغا داد جنت باغون دی دار جنت باغون دی وہ جنت کی بس کی گی داغی دنیا کی شکل سے قرآن مجید وہی لی یو زیواب سے
कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वउतू बिही मुतशाबिहा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाए कि बदी जन्नत की जन्नतियानो ला मेवा दाना वर्कड़े शी खुराकूने बे कना इंसान लग पखेट ढेर मायन ने व बिज़म्मिहा कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़ा कला च इंसान ला मेवा दाना वर्कड़े शी दे जन्नतियानो ला जन्नत की मेवे वर्कड़े शी। अल्लाह ने मुक्तूल तो नसीब किया कोले जाए यार चिकल और ता मेवे वर्कड़े शी नु जन्नतियान बहु वही हादल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल दा ख्वाका रोज़ीदा और दा का मेवी दी चे मंगले लग साथे मखकिरा करे मिन क़ब्ल लग साथे मखके मंगला राकड़े वे लग साथे जन्नत की यो माल्टरी निमकड़ा सलूर परे निकड़ा शपक परे निकड़ा यो पर दियो खोड़ला चित्वे में परखुरी दे में खोर परे खोंदा बदली दानच यो माल्टरी निमकड़ा नो देवी माल्टी जुदा खोंदे तो बले माल्टी जुदा दा खुड़ी रोकदा खबर दे ऊपर यो माल्टरी निमकड़ा यो शंतालू दे यो अमृत दे यो चक्ति दिवो यो शांति खोंदे द्वेम चक्ति दिवो खोंदे बदल दे द्वेम चक्ति वो खोंद बदल दे जन्नती वही विदालक साथी मखकिन चे कमा पारा कता कड़ा खुदा के माल्टी पारा रखना नो दा वही बवली दा खबर बवली के ज़कवे के ची वउतू बिही मुतशाबिहा दद्वाड़ो परो और दद्वाड़ो माल्टो रंग बयो शांति में रंग में से यो शांति में नो दे बवई ची दा ख्वागा वक्ती नैना पकी नवा दद्वाड़ो पमियंस के दस्म केवल आसमान फरक दस्म केवल आसमान फरक बवी बसरुणो दक्का दुनिया की दी मिसाल ले माजिगर बयान शो माखाम बयान शो उस बयान की गई आम वही ख्वाक का खबर ही दिखाना मौलाई से वही ख्वाक का मसला तौहीद दकाना अब का मसला द सुन्नत दकाना ज़कयोस की गई चिया अयुहन नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू यखलकूद मिनिज़ाय यौदे यखलकूद तमिज़ाय यौदे यखलकूद यारिज़ाय यौदे पलटूल ताल्लुकात सिर्फ और सिर्फ आग़िज़ात सरा जोड़ के इलाह मिन वलहल फसीलु इज़ा वला बि उम्मिही व वलहतिल उम्मु इला फसीलिही इन्ना लिल अरवाहि हज़रतन तंजज़िबु इलैहा इंजिज़ाबल हदीद इलल मिक़नातीस इलाह योदे दराफ कुलुज़ाय योदे चित्ता उमराख की तो वर्राख कले कीगी आग़ज़ाय योदे योमुलई से मुमदक का बयान के बलुम दक का बयान के ज़ाहिर बीन खलक वे रुज़िक़ना मिन क़ब्ल ज़ाहिर और ईदुन की वही अक्का ज़ूर इमामो सड़ी तरावीरी और चिरक्का मुखलकू यकीन बल शांति रे आगई बयान दिल औरी चिपदी सरा जमंगा ईमान पब्बर अलार्शी व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना अगई वही दक्का बिया हुआ या दक्का खबर पे हुआ
اما الذين آمنوا فيقولون انه الحق من ربهم. وسوي خواندو کوئی دکا خبر بیا 400 کی مخکې بیان وخت وشو نو ما دا څه مسله کوله څه پته راته نه چې څو مې ویل قرآن مجید ختمونه نو به دغه د قرآن مجید خبرې کېږي هر ځای چې قرآن مجید ته زموږ مینه راوچته شي دا چې تر کول خو بس خبره او پکې توحید طرف ته تللی داسې مختصر وکړه یو مشر حاجي صاحب دی الله دې ښه ساتي لکه عالم نه دی خو لکه بیانونو او درسونو کې ډېر کېږي هغه ما ته وایي چې 40 منټه بیان دی وکړو ما چې پاسم اړه دې سړی په توحید نه بیان پرې دا وایي بما چې زما خو چې د اخر کې دا خبره شروع کړو نو مې خوش وي ګوره هسې پکې دې طرف ته لکونده کې ککې وهی اوس دا د توحید مسله صرف دیر اوریدل چې بس مونږ خو دا منلی دی د شرک نه بایکاټ کړی نو بس ته استادی کنه دا کلمه د توحید دیر اوریدل قل والله احد دیر اوریدل بس صحیح شو الله احد الله یو دی بل بیا مو ابراهیم علیه السلام الک دی لا الک دی او چرته بیزی سره ولی الله رب العزت جبريل تویلو چې د غالک په ما مین نه درې الک ما سره مینا جبريل ورته څنګه مینا دا وی زور شتر ته په مخ کې زمانو والا جبريل راغی خوا کې د بيزو ګرځي ناصابه کې وی الله ناصابه الله ابراهيم عليه السلام چرچا پیرو کته چې دا نوم چارو چې دا سيو کتلوي کاکا یو پیر بیا نه وای یو پیر بیا وای هغه ته وی یو پیر می چې وی نو د دې لپاره سره کړل چې اوس د بیا وامه چې بیا به په دانی می ګډي بدل درکم دا بیا وای په دانی می ګډي بدل سکم درکم چې جبريل بیا وی هغه ته ما تمره خوندې وکړو یو لوکو ته کې سو وای یو لک بیا وای هغه ورته وای نو موس پر الله سره کې چې بیا ته وامه وای دا بکای والا کنه دا نوري وسروم والا دا نوري وسروم والا جبريل بیا وای الله چې بیا هغه الاخیره خون ورکو او تو به بیا خون ورکو بیا وسلی بیا وای وی اوس پر الله سره کې وی اوس په مړه زستا شمه دا غړي بدل سره دا غړي بدل سره کوم سره ما ابراهيم عليه السلام په الله مین د الله د نوم نه مړیږي د الله د نوم نه مړیږي نه مجنون ناشتي پر شګو باندې د لیلا نوم لیکي لیلا سلیکي خلق ته دا سړي لیونی دا څه کوي لیکي په شګو نوم لیکي هغه ورته وایي گفت مجنون مشق نام لیلا میں کنم گفت مجنون نام مشق لیلا میں کنم خاطری خود را تسلی میں دے ہم مجنون ورته وایي سره میں بے قرار دے انتہائی بے قرار دے چې کله پرې شګو باندې د لیلا نوم لیکما نو بے قرار زړه ته می تسلی ملاويږي بے قرار زړه ته تسلی ملاويږي مجنون ته د لیلا په نوم تسلی ملاويږي او ته د الله په نوم باندې ملاو نشو ولی منګه بیان صرف او صرف د معلوماتو په نیت باندې صرف د دې په نیت چې یاره سنوي واورېدل کنه سنوي اضافه شو کنه حضرت تانوی رحم الله تعالی د سړی ویل وی اک زړی خبرې دي وی سنوي غونته خبرې وکا هغه ورته وی نه نوې پیغمبر راځي نه نوې کتاب راځي او دا ورته ما چې دا سړی دې څومره عملي کړی دا سړی دې څومره عملي کړی چې تا ته زنوي وام دا چې کله بار بار ویل کیږي لا حدیث یار ک تکرار میں کنم دا چې بار بار ویل کیږي دې سره ایمان سکی
بیان واز نصیحت او درس هر ورځ هر آیات په دې نیت باندې اورا چې دې سره زما ایمان کې ترقی راشي ایمان کې سره چې د الله نوم اورم د الله رب العزت د توحید کلمه اورم او د الله رب العزت د نوم په خلی وام د الله رب العزت ذکر کوم چې موږ پسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي 33 ځله سبحان الله وایا 33 ځله الحمدلله وایا 34 ځله الله اکبر وایا دا 33 34 مونږ وایو دا مونږ یو خبره 33 ځله وکړه دلته زمونږ ایمان کې 33 ګریډ نور درجه اوچته شو درجه څومره کارونه دي چې پاغي باندې مونږ د خپل ایمان سطح حرکت کوو ازما خبره کول ډیر کارونه داسې دي ډیر کارونه چې هغه مونږ کوو کنه نو زمونږ د ایمان پاره پیډه راکته راځي د ایمان د ترمامیټر د کنه د پاره داسې کته کیږي بره ترمامیټر چې تلیدلې تاسو به څه لیدلې بټه خو مونږ چلو کنه د تماکو پاغي کې میټر باندې لګېدل په میټر کې پاره لګېدل چې دړه سی واقع اور وته بلنه پاره په بره باندې دي چې ورته لري کنه پاره په کته راځي چرګانو پارم کې ویل میټر لگاول په پاره په کته کېږي او بره کېږي دا نیکي چې دي د الله نوم چې دي نیک اعمال منز روزه حج زکات تلاوت ذکر دې سره د ایمان په برز وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ دا په پرځي چې یو غیبت وکي کنه ما چې کومه پاره په بار تلې نو د څه پکته راشي چې دروغ وای پکته راشي چغلیو کې پکته راشي بد نظریو کې غانا واوري فلم واوري جنکو ته ګوري موبایل غلط استعمالای دا دی ایمان سطح رارتاوی او سخت رارتاوی انتہائی رارتاوی بولنا رومی او زی کی ذکر کری دی وی دا ټول سیزونه چې دی نیک عملونه تلاوت شو ذکر شو درس اوریدل شو منځ کول شو دا زمونږ ایمان سیوا کوي زمونږ نور زیاتوي نو سلویخ کاله ما منځ کو سلویخ کاله ما منځ کو زما دا سینه ولې نه رڼا کېږي دې کې نورانیت ولې نه راځي ولې دا زما د ایمان شیشه لاړنده ده ولې څه چې کمدنو په تیاره کې یم وجه څه ده هغه وجه دا ده چې په تیاره کې یو غل دی مثال یې ویلی دی چې یو کمره ده او هغې کې ته بلفونه لګئ نو چې یو بلفو لګئ او بیا دویمو لګئ نو د یو د دوه رڼا یو شانتي که تیزیږي وایي لس بلفونه پکې ولګاو رڼا به څه شي زیاته شي وایي موږ پکې لګیا یو ډیوې پکې بلو سهار مونځ وکړو اشراق وکړو چاشت وکړو سورت یاسین ووایو تلاوت وکړو وایي دې سینه کې دا زموږ کوټه ده رڼاګانې پکې څه کوو بلو وی خوا کې شاته د دیوال شاته یو غل دی وی مونږ چې څنګه دیوه بله کړو وی هغه سره چخ چې دی نو ټک هغه والا داسې راخلاصه کړي نو مړي اکه څه کي نو تو ووایه چې زه معلومه هغه یې مړی نو کوټه به رڼا شي نو څه به کوې وی اول ایجان دفع شر موشکن وی زمیدارانو تیر زمیدارای مثال ویلے وی یو خمبه دا چی پاگی که خلق غنم جمع کئی او خمبه دلان دینا سورائی دا تریشر اوشو غنم راولل او اغی خمبی تا ورواچول غنم ورواچول دیو بوجه ورلڑکی دویم ورلڑکی وی یرا خمبه بوس نیمی لراغلیوی چیو گوری خمبه کیس شینوی زکا چی خمبه کلان دی سوری دی او اغا غنم پاگی باندی
وزي چې دې خمبه کې ته غنم جمع کول غواړي نو اول به دک سوړي د منګکانو باندې نو اول ایجان دفع شر موشکن بعد ازان در جمع گندم جوشکن اول دکا سوری بند کا بیا غنم جمع کوا موشتا انبان ما حفرز دست اسفنش انبان ما ویرا شدست منگک زمنگا زڑتا سوری کڑیلی داغی دا وجنا دا ایمان نورانیت زمنگا ایمان چلے اگی ترقی ونکڑا اغا دا منلو نام مینی تا انرسید اغا دا منلو نسن شوا مینا نشوا منگا لگی آیو اللہ دی منگ دا خپل عملونو دا بربادولو نوشد قرآن کریم کی آیات مکرم آیا ودو احدکم ان یکون له جنت من نخیل و آنام تجری من تحت الانهار له فيها من كل ثمرات فأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصاب إعصار فيه نار فاحترقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناس تھے صحابہ کرامی اللہ دی پمن کے قرآن ذوق پیدا کی صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام شاگردان نہیں خود قرآن نہ ماڑنے نہیں ناس تھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی بیددی آیات مطلب چالا ورزی ہوئی صحابہ دی عمر دی نو اغی و طوی واللہ عالم بس اللہ بکوئی خو لکہ عمر ادب کی ویلے نشی عمر دے مشہور استادی دے اگر بسوشو وی انتم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتم تقولون واللہ عالم عجیبہ خلقی تاسو دا نبی علیہ السلام صحابی تاسو دخلون سراو باسی چی خلق کی اولی کی چی رست لی پا قرآن سشی پوشی چی تاسو ننوائی چی واللہ عالم دا رستو خلق بسکی دیا کارا کی دا خبری عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ توئی ہوام زوئی تپوئی گا عبداللہ ابن عباس نبی علیہ السلام دترزی ہے نبی علیہ السلام اللہ واللہ او کشر عمر کے دے عبداللہ ابن عباس پا عمر رضی اللہ تعالیٰ پہ سبلائی کی کہنا ہو پارلیمنٹ کی سالمی دنیا چکم پارلیمنٹ تو عمر تقریباً سالمی دنیا بادشاہ ہے 22 لاکھ مربع میل سمکی بادشاہ ہے داغی پا پارلیمنٹ کی بے ابن عباس کے ناستو چاہے اعتراض کو یہ دور خزمون گواروں کی اگئی لے لے میں نے سیٹ نور کہے دلے لے میں نے سیٹ ور کڑے دا سوارا خزمون گواروں کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توئی دا اعتراض بتاسو علق کڑوے چھ مخبل سیے کے نولے دا دنا مشر چنے نو زمان سیے دے عبداللہ ابن عمر زاغن کینو کما خپل کی نوره تاسو به اعتراض کړو دا خو نبی علیہ السلام دې ترزیه او ورته وی چې आवाज د نسب خبره نه ما عمر رضی الله تعالی عنہ تاریخی جمله ویلا د ابن عباس رضی الله تعالی عنہ بارکی وی هذا فتل کهول له لسان سؤول وقلب عقول هذا فتل کهول له لسان سؤول وقلب عقول ودا عثمان چې دې نو دا ظاهر کې ځوان دې پکی بوډا دی عقل د باباګانو دی ته ډیر خيار دی او دې چې تاسو کې ډیر مزیدار تاسو کې خيار دی وړي دې ما زکه کې نه ولري او خيار ولینو د لس دول سکالو دی معشوم نه او خپل ماسی کرا شپه و ترور کرا په نبی علیہ السلام نے ترور واده وا او په دین یک نبی علیہ السلام کرا شپه کوي چې د شپې د اموس په ست طریقه کې چې زی ولا زدکم د ټول سو کالو ماشوم کې دا هیرس
نو د شپې نبی علیہ السلام د لوټه کې اوبه وړي دا اودس دپاره خدمت یې وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته بچي ووایا صدله د خدای نه وغواړم الله سوچ کوئ سوچ که زمونږ ماشوم ته ووایي چې بچي ووایي چې صدله واخلم وایي چې ماله موبایل یا موبایل تاله څه واخلم ماله موټر واخلم ماله څه تاله څه واخلم ماله ملایي زمونږ خو دقه ذهن نبی علیہ السلام هغه ته وایي بچي ووایه صدله وغواړم څه وغواړم هغه ورته وایي ماله د الله نه قرآن وغواړم ماله د الله نه څه وغواړم نبی علیہ السلام دعا کوي د شپې وخت او وړوکي چوڼي خدمت کړی نبی علیہ السلام دعا کوي اللهم علمه التاويل وقه سوء الحساب اللهم علمه التاويل یا الله دې قرآن په مطلب پویا کا منګه خوای استاد سوزي پر او خو په دې کومشتای می بالکل ذهن نخلاصيږي استادی پرچی دومره ګران دي سوزي په مزي پر توخه چې نقل کوم او چا تخکارم نه تیر باندې تعویذ را لوکا مون خدا وای هغه ته وی مال د الله نه قرآن غواړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اے الله زما ضرور دې په قرآن پویا کا والله په قرآن پویا کړل عمر رضی الله تعالی عنہ وی طلع یقدی چې دې آیات مطلب وای آیات مطلب وای آیات مطلب ایود احدکم ابن کثیر لیکلی د خبور نه کړه عمر رضی الله تعالی عنہ تاغوی وی وایا هغه ته وی دا مثال له وقت کې وی دا مثال له هغه بندا چې بلا نیک اعمال کړی او ورپسې ګناهونه وکړي نو دا خپل نیکو خوند خراب کی اعتراضونه ده دا خپل نیکو صورت خراب کی دا غیغه نورانیت خراب کی آگه نیکو چې کما جمع کړي وا او کما پاره د ایمان په بار باندې خطلې وا نو هغه کته سکړه سارتا وکړه حدیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یو ګرام روایت ته یو لسیول شپارس توجیهات په محدثین کوي ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن لا يشرب الشارب حين يشرب وهو مؤمن یو بیر وګور روایت ته یو مثال کلی سره گناہگار چس ٹیم گناہ کئی نو سوال نہ پیدا کی گی چی دے دی ایمانداری او دے دی گناہ کی تو تینو کرو تیرا گران ہے نا کرو گناہ چی کئی اغلا ایمانداری نبی علیہ السلام ہوئی چی سوک سٹیم کی گناہ کئی دا حدیث مطلب دارے چی دے مومن نہ دے دا دیر گران شو کدو گناہ نا پس سڑی توباو نے استلا او یا دو گناہ پر ٹیم کے مر شنو لے کافر مر دے بیا بھی جنازہ نہ کی گی بیا بھی مسلمانانو قبرستان کے نہ دفن کی گی او دو گناہ نرستو نکاح سا مسئلہ دا یو گران مسئلہ امام غزالی پا آسان حل کردے دا آگا وی سٹیم چی گناہگار گناہ کئی نو دا یقین نشتے چی دی سراز اللہ تصور نیز دے شویوما نو دی گناہ زرن اخلاص کرما او دخپل محبوب نے جدا کرما کل دی ایماندار دا یقینوے چی دا گناہ چی دے دا ما او محبوب جدا کئی نو دا باڑو دا گناہ کڑے نوے دا باڑو دا گناہ خود دا ٹیم دا داڑو دا یقین نوے چگنی گناہ مار آرتا ہوئی چکل استر کی پٹی شی نو پتہ بہت ہو لگی چکل دا گناہ نا مار جوڑی گی کلت لڑم جوڑی گی کلت گروز جوڑی گی کلت اسکروٹ کے جوڑی گی اور آخ کیے جب وہ تو پتہ ہو لگی
اوس ورته پته نه لګي ګناه زمونږ د ایمان سطح راتاوي کاغه غیبت ته که حرام خوري ده سود خوراک ته رشوت خوراک ته چې د نبی اسلام او د الله د حکم نه مونږ کوم خلاف کو په معاشره کې دکان کې مارکیټ کې کور په بلستان کې غلط موبایل استعمالو دې سره زمونږ د ایمان خون خرابېږي د ایمان ستن په کته راځي د ایمان ستن په کته راځي بیا غ ایمان منګه د سحر مسله نشي پاسوله نو په امریکای بم سور ولي بیا غ ایمان هغه موږ د ګنا نه په بلستان کې نشي بندوله په بلستان کې موږ د ګنا نه نشي بندوله چې زه بلستان واغوندم او کمبل واچوم او تن نه پکې موبایل غلط استعمالوم د مور نظام پټوم د پلان نظام پټوم پردای تور سره خبرې کوم جنې د پردی الک سره خبرې یا فلم ګورم یا ډراما ګورم ته خبرې جستا ایمان کم طرف تراغي هغه ایمان هغه ما بیا د ګناه نه بند زما ایمان په کتر درس بیان واعظ او نصیحت په دې نیت باندې واورا چې زما ایمان په بار لاړ او زما ایمان مینش زما ایمان محبت د الله وګرځي نبی صلی الله علیه وسلم یو ځای کې فرمایلی ادبوا اولادکم بثلاث خصال ادبوا اولادکم بثلاث خصال خپلو بچو تدریس زناو خی نبی سلام وی یو ورته زما مینو خی دویم وتا زما د متعلقین مینو خی او دریم وتا قران کریم خی قران کریم وتو خی یعنی دا خپل اولاد او خپل کشران چینی نو دا په دین باندې اشقان کوي دا الله رب العزت باندې ماین کوي په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ماین کوي چې کله باندې ماین شي نو دې بیا د محبوب نه مړیږي نه وای نه په مینا مړې دلشته نه په مال بیا بده دا نو وای چې یاره استاد جی پسې کا د مجنون پلار ولګېدو نو مجنون بوته کعبه ته چیرې دې تورې لیلانه لکسشي منشي ټول مال په والو دا څه مصیبت دی چې دې لیلانه منشي نو یې زما کعبه ته بوله هلته به ته وایم چې د خدای دې کور نه چا پیر وګرځاو نه دې تورې لیلانه سو باسه توبه وباسه مجنون تک کا طواف کئی بیت اللہ نے چار پیر گرزی او اللہ تسوال کئی الہی تبت من کل المعاصی الہی تبت من کل المعاصی ولیکن حب لیلا لا اتوبو اللہ دے طول گناہوں میں توبہ خود لیلا میں توبہ ندا او بیا ویل وی الہی لا تسلبنی حبها ابدا الہی لا تسلبنی حبها ابدا ويرحم الله عبدا قال آمین وی یا اللہ دلیلا من رانا دزلن عمل رکھائی او کم بندہ چی زمان پا دی دعا آمین وی نو پا آگی بندہ باندی عمر حمو کا لاری بی آمین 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 وی زرن وی دوا کئی او دا سویلی دی چی پا آگا چارا حمو کا چی سوک زمان پا دی دوا سوئی آمین وی پا ما بخدای راو حمو کی کتا دنا لیلالی رکی گی لردی چی کتا رکی گی و چی پا ما خدای سوک شاپور شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی ذکر کئی وی مجنون چی دے اگر دا مجازی معشوقینا او دا مجازی محبوبینا نمڑی گی او تا دا حقیقی محبوب نموڑ شوی تا دا حقیقی محبوب نسشوی
مور شوی ته وای بس ته مونږه ختم وکړو بس ته مونږه ختم وکړو اته بس ته استاد دا خو مونږه اتیازله واورېدو اتیازله واورېدو ته قران نه مړېږي دا الله دین نه مړېږي وجه صدا نن اړیو په دنیا مونږ ماړو شو په وبو ماړو شو په چي ماړو شو په ډوډۍ ماړو شو په ټانګوانو ماړو شو په هیڅ باندې ماړو شو او چې دین خبر راشي نو موږ سيو ماړو وي دا خو موږ په قانون اورېدل ولې موږ دین صرف دا ویل چې یو څو خبرې واوره موږ دین د محبت انداز باندې په دین عاشقان نه یو دین زمون محبوبانه نه ګرځیدل محبوبانه نه ګرځیدل نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوي اللهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د داوود علیہ السلام دعا ډیره مزیدار دعا ده داوود علیہ السلام دعا ډیره مزیدار دعا ده چې داوود علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوي اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني الى حبك اے اللہ اسی چلک اللہ دے موږ له توفیق راکړي اسه خبرې دي خدا نازل سوال چې بنده کې شرمېږي به خدا نبی علیہ السلام سنت په نیت کول وړ چې یوازې تی او کمره بند تیاری او تا لاسو چت کړی او تیو الله او هغه ټیم کې الله وای او غواړي چې درکم او په تک ټیم کې تو وای چې مالته الله وسره خوشالي چې ګوره د هیڅ نه غواړي دا نه وای چې مال دنیا مال پټه مال کټه مال اټه سټې مې نه غواړي ترمر چرمر نه غواړي دې غواړي نو څو غواړي دې وای چې مالته الله مال خپل مینا راځي چې زه پتا ما يم شم او دا الله د مینا د هر انسان ضرورت دی د هر انسان ضرورت دی او د مسلمان نه نو مسلمان خو بیا خامخا دی خدا د هر انسان ضرورت دی د هر انسان ضرورت دی نو نبی علیہ السلام وی داؤد علیہ السلام بویل اللهم ارزقني حبك یا الله ستا مینا غواړم او دا الله رب العزت مینا با څنګه ملاويږي ما هول بولل مینانو قتل پکاري وحب مای يحبك دا هغه چا مینا نه غواړم چې تا سره مینا کوي نو الله سره چې مینا کوي نو سبا کول غواړي چې تا مرد دشمنانو کوي غواړي مینا نو زکه می مینا شو عالم ته دروغ جنا چې ته په ګوري او زه په کور گزاران کوم او کنه دا وسنګ مینوي چې وای الله پتا ما ینم او تاسو مینا غواړم او عمل او کردار دې د الله د دشمنای وي عمل او کردار دې د الله د دشمنانو دي وحب عمل يقربني الى حبك الله رضا سے عمل را توخیا چې کوم عمل ماتا تسکي نزدیکی قرآن کریم ویل قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني عجیب کتاب قل ان کنتم تحبون الله کتاسو پا اللہ بانی ماینی یعنی پکار چې خام سے کپا اللہ بانی ماینی او دا اللہ دی منی طلبگاری نو ایک ضروری اعلان سنو یو ضروری اعلان واو رہی دا شقان یو سردار دے دا پا قافلہ کی داخل شئی او دا آگیا شقانو دا سردار پا قدم قدم کیک دی نسید بچا ترسی اللہ تبرسی فتبعونی ما پسی پسی رازی مشروطان کی گئی ما پسی پسی ما مشوری مرا کوي چې رسول الله سلام استا په وخت کې خلق په خرس وریدو اوس خلق په جیاس وریږي نو موږ له سنوي غونته قانون پکار دی
مال مشورې مرا کوي تاسو په وخت کې با یو شانتي کارو اوس کمپیوټرایز دور دی اوس موږ له اسلام هم کمپیوټرایز پکار دی هغه وخت جدا هغه زمانہ بلوا اوس ته بل زمانہ او بلبل په باغ کې ناشته کوي دغه ترانه اوس هغه وخت جدا دی او دا وخت جدا دی موږ له نوې غونته کې دا سکادیانی غونډې پیغمبر پکاري دا سي ماډرن غونډې منگا ماڈرن یو نو منگلا ماڈرن غونتی سب پکار دے پیغمبر پکار دے منگلا سنوے غونتی نظام پکار دے چید انگریزیانو پتندی کی پکیون گونجی اللہ وی ولو کرے حل کافرون ولو کرے حل مشرکون قانون با هم دائی اگر کدی دوانو بدیشی او اگر کد انگریزیانو سشی بدیشی و قانون با هم دائی لیظهره علی الدین کلی قانون بون دائی دے وی نچی داسی غنط نظام پکار دے چه داسی نسی خوصوزی و نسو خوصوزی کبوب ارسا بارو بور نسی خوصوزی و نکباب داسی غنط نظام منگلہ وی سدے پکار دے چی اندوانو ہوئی چی واہ مسلمان بائی کیا بات ہے اندو ہم خوشحالا انگریز ہوئی واہ جی واہ مسلمان ہو تو ایسا او یہودی ہوئی چی مسلمانی مرد داسی طول خوشحالی طول سی خوشحالی اللہ رب العزت ہوئی لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم دا یهودیان او پیرنگیان بالکل نہ خوشحالی گی ترسو چیز مسلمانین اللہ سنی وینزلے ندی تا کتیاری ندی بیاسی شی خوشحال شی او کدی تا نی تیار نو آگئی خوشحالی گی نا ندی دا وجنو پدین کلک سشار کلک کدرے گا او پختنو خبر لگی پکی ادوڑاوا مرچا کے ویس وزوالا چه دا اللہ پا دین سوزی دا اللہ دین لزور ورکا چه ورکتی لے ویس وزوالا دا اللہ رب العزت دشمن دا اللہ پا قرآن خبکی گی دا اللہ قرآن لزور ورکا دا اللہ رب العزت دشمن دا اللہ پا قانون خبکی گی ورکا دا اللہ قانون لزور دا اللہ دشمن دا پیغمبر پا سنت خبکی گی نو ورکا دا پیغمبر سنت لزور فاتبعو اعلان سکیگی دا نوئی چه تپا ماما ینی نو راشئی زما تابدار